تاسو لا اهم خبر درکو. خیبر پختونخوا کې د کرونا مثبت کیسونو کې داګیزه کیمرا غل ده. صحت محکمې بنا ده چې په صوبه کې د کرونا مثبت کیسونو کچا 1.1% ته راکمه شوې ده. تاسو لا خبر درکو خیبر پختونخوا کې د کرونا مثبت کیسونو کې داګیزه کیمرا غل ده. صحت محکمې بنا ده چې په صوبه کې د کرونا مثبت کیسونو کچا 1.1% ته راکمه شوې ده. په صوبه کې د کرونا فعال کیسونو شمیره هم 1000 شپږ او یا پاتې شوې ده. مزید تفصيلات معلومو د خپل همکار سید شبیر شانا. جی شبیر شاہ، تفصیلات راکی پدیڑا. بالکل نور، چکم یہ ہوا یو چبری کرونا وائرس کیسز کی چکم اضافہ تیر ہفتہ پورے رسیدے لیو نو خطرہ دسی واج اس ہسپتالوں کی بیڈز ختم دیا اس حالات کر کی چن بشی، لیکن بہرحال اللہ تعالیٰ دے حوالے سے خصوصی کرم کو اس تا کرونا چکم مثبت کیسز شرع چکم دا مختلف سٹیز کی دیر زیاد روان ہوں مجموعی طور باندے ہم زیاد ہوں آگا ہوئے شاریہ یو فیصد تر آگلے دے بلکل دا محکمہ صحت تازہ ریپورٹ چکم اس ممتخی دا دا کرونا ایکٹیو کیسز تازہ چد لگا چی سوار لزرہ پیزل لزرہ تر سے دل آگا ہوں سیو لزرہ تر آگلے دے راکو شوئے دے پرون اگر مون ڈیٹا پورون و پرون چکم دا ریکوریز ہو آگا دیر زیاد ہو نوی کیسز کم ہو دا آگا مقابلہ کے لئے دا یو دیر خوش آئیم خبر اللہ دویم سے تاسو دامنے ہم چے صبح مختلف اسپتالوں میں کرونا یو زر سوہ سوا اور نہ شپیتہ مریضان داخل دی اوورال 11,000 پیشنٹس دی لیکن 1,769 مریضان داخل دی دا یو اہم فکر زیادہ اس کا شیئر کم اسپتال کرونا مریضان لبار مجموعی ٹوگا دری سوا سلور سلوے پورے صبح کے وینٹیلیٹرز موجود دی دکشان دو سوا دری نوی آئی سیو پیٹس موجود دی وہ مختلف اسپتال میں کرونا ات اویا مریضان پر وینٹیلیٹرز دی یو سر اویا مریضان پر آئی سیو کی زیر علاج دی اس تا سو اندازہ کولی چی دا کیپیسٹی اس زیادہ دا کولی چی روزانہ پر بنیاد دانے کیسز کم روانی دا چی کم شرح دا نور زتا سو دیو زلی پیاتا سو ہے چی دا حسا شرح دا چی کم خلق ٹیسٹ کولی تا لار شی او ٹیسٹ کے میجورٹی خلق چی دی آگا ٹک بھی او لو انتے خلق یعنی دا آگا شوو پرسن شرح چی دا آگی بیا پازیٹیو کیسز را شی دا اوورال میجورٹی زمون چی کم صوبہ آبادی دا آگی دا تناسب باندے دا آگا شرح ندا چی کم خلق ٹیسٹو نا کئی دا آگی پا تناسب باندے دا اور دی سر آمالی سر رضا سو دا مہم چی دا چی سمرا مریضانو شمیرہ دا آئی کے اس ہم کمی دا روان لگا اور کافی زیاد پا دی کے کمی ہم را گا نور اور روز پر تربلہ چی دے دے کے پاکازن توگا باندے کمی روان لگا اور دی حوالی سر رضا سو دا مہم چی خیوت پختون پا حکومت روزانہ پا بنیاد باندے ریپورٹ سب چاہ دی کے اور ریپورٹ بنیاد باندے چی دے تگا بیا فیصلہ کی گی جی دیر امانا سید شبیر شاہ تفصیلات لپارا زبنگا ہمکار منگلا خبر رہ گاو خیبر پختون خواہ کے دکرونا مثبت کیسونو کی ڈاگیزہ کیمرا غلے دے د صحت محکمې وینا ده چې په صوبه کې د کرونا مثبت کیسونو کچا 1.1% ته راکمه شوې ده. په صوبه کې د کرونا فعال کیسونو شمیره هم 1,000 شپږ سوه اویا پاتې شوې.